یو سړی چا ته خط لیکه هغې کې وی هم دعا کرتے رہیں گے د چې خط سو بندو نو مچ راغې په د پاسې ټکې وکړه مچ ټکې کوي که نه مچ ټکې کوي مچ مثال خو هم د پنجپیری دی ټکې کوي چې د پسې څنګه ټکې وکړه نو د دعا نه دغا جوړ شو نو هغه ورپسې خبر راولېږه وی سر ته قلم کوي ګوره دې ما ته وایي چې زه به تا سره دوکه کوم دعا په دوکه بدله شو په یو ټکي سره نو بیا شاعر په دې لیکل کړي دی هغه وایي هم دعا کرتے رہیں وہ دغا بولتے رہیں ہم دعا کرتے رہیں وہ دغا بولتے رہیں ایک نقطے نے ہمیں محرم سے مجرم بنا دیا هغه وایي زه محرم یم محرم چې سپږه وجنی نو دے محرم نه پاتې کیږي محرم کټمل نه وجنی محرم سله ګوتې نه وړي او مجرم اوخان په بډه وایي فرق دی ایک نقطے نے ہمیں محرم سے مجرم بنا دیا وہی میں نے جس کو بھیجا وہ محرم ہے مچ راغے غٹ کے اوکا میں نے جس کو بھیجا وہ مجرم ہے سمر لوئے فرق راغے حضرت عثمان پا دے قتل کم دے یوی نکتے فرق راغے لے اس اگو اگدو واقعہ دا چیدہ حضرت عثمان پا خط کے کم زے کے روانے شوے دے دا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ پا قتل کے او هم د باد لاندې کومه نقطه چې وا د اقبلون هغې نه اقتلو جوړ شه لاندې پې دوه ټکي راغلل لاندنی نقطه بر راغلی بل لګېدلی دی حضرت عثمان پسې خلک راپاسېدلی دي هر جایان او حضرت عثمان یې شهید کړی دی اوس دې ځای تاسو ګورئ حجاج بن یوسف سے جواب ورکوي هغه ورته وایي وایي ډېر ګناهونه مې کړي دي حجاج بن یوسف 100,000 صحابه تابعین دای ظلمن قتل کړي وو 100,000 صحابہ و تابعین دائے ظلمن قتل کری دی بنی اسرائیل 180 انبیاء چی دنو دائے قتل کری دی لیکن حجاج پہ یو روز کے حجاج ابن یوسف 100,000 صحابہ و تابعین شہیدان کری دی دائے ظلمن شہیدان کری دی پچاچے کیس جوڑ شوی دیا دینا جدا دی لیکن حجاج ورد سوئی وہی ما دنیا کی گناہوں نے ڈیر کڑی دی عرصے میں کڑی دی خود قرآن بارک اللہ وہی چی انا نحن نزلنا ذکر و انا لہو لحافظون ید خدا ظالمان و زب نقطہ شل زل را بدلکم خوزا اللہ سر مقابل نشم کو لے زب نقطہ نشم بدلو لے نقطے بدل نکڑا قرآن دا سی کتاب دے